مور یا داسې ابراهیم نه دی راوړی چې د ځان دپاره به تاسو ته د اساسي سوال وکړي. د تېرو 8 کالونه تاسو ما د کیمرې په سترګه باندې ګورئ. په کینسر باندې ما اسې یو لیکچر ورکړی په 2017-18 کې. هغې نه پس بیا دا سلسله سټارټ شوه وین آی واز ان بی بلاک هاسټل. خیر څه ملګرو پکې بار بار یو خبره کوي چې یاره سیسټم اپډیټ کا سمارټ بورډ و که نه دغه خبرې کوي، د بورډ وغیره خبرې کوي. ما ته هم پته لګي دغه سیزونه دغه ټیکنالوژي له غوندې ګرانه ده. 75 انچه سمارټ بورډ چې کوم LED سمارټ بورډ دی دا ګران دی، په 6 لکه روپۍ دی، تقریبا 15 لکه 15 لکه 6 لکه دغه مختلف ویرایټیز دی پکې. 75 انچ او 65 انچ بیا له غوندې وړوکی پرېوځي، هغه ارزان هم دی 4.5 لک کې دغسې پورې کېږي چې څومره ما تپوس کړی دی لاهور کې. ما ستاسو په اورېدو باندې څه ګټلي نه دي، نه زه دا اراده لرم چې ستاسو د مینه د خلوص به زه د خپل مقصد دپاره د خپل لالچ دپاره استعمال کړم. زما دغه مقصد نه دی. زه تاسو کې ساینټیفیک سوچ در اچول غواړم د خپل دین د خپل اسلام د سویرې د لاندې. او انشاءالله دا در سره زه واده کوم چې تاسو کله د دې چینل نه وځئ په لاهور په کراچۍ کې یو غیر پښتون سره په کرسۍ باندې کښېنئ په چیو په ټیبل باندې، نو انشاءالله تاسو سره به څوک ټرت نشي کولی. دا چې کومې خبرې تاسو اورئ دلته انشاءالله تاسو به دغه کې مار نه خورئ د چا د لاسه. زه د معاشرې کې یو لوی فساد وینم، یو فساد روان دی د سوشل میډیا په شکل کې، او په دغه فساد کې د 15 کالو نه کم خلک چې کوم دي دا ډېر فساویږي، دا ډېر خرابیږي. د دوی په ذهنونو ته ډېرې خطرناکې ټیک ټاکې ورننوتې. دغه ټیک ټاکې دغه ریلز دغه خطرناک کلیپس زه داسې رایستل غواړم، د دوی دا سرونه داسې جړه کول غواړم چې څومره زما وس کېږي. د ټول ستاسو بچي دي. انشاءالله دا مې در سره واده ده چې خفه کومه به مو نه زه د چا نکلونه کومه. ستاسو دپاره ما غټه پټه PhD پرېښي ده، ما ته دا کار PhD لګي تاسو سره چې زه مخاطب وم. خو تاسو نه ما ته رای پکار ده چې دا سیسټم اپډیټ کوو کې 2 لارې دي. یا خو به زه دا په خپله باندې اپډیټ کوم، یعنې دا سمارټ بورډ دا خبرې چې تاسو کوئ نو زه به په خپله باندې اخلم، خو لغونې ټیم به غواړي زما نه. او یو بله لاره ده چې مونږ آنلاین فنډینګ وکړو، څنګه چې موږ په زلزلې او په سیلاب کې کړی وو ستاسو په هغه باندې مدد باندې. که تاسو وایئ چې هغه شی کوو نو بیا به دا کار زر اپډیټ شي، خو ما ته به مشوره زر راکوئ، سبا پرې به ما ته مشوره راکوئ چې یاره آنلاین فنډینګ وکړه بس چې مونږ دا سیسټم اپډیټ کړو. 15-16 لکه روپۍ به زمونږ تقریبا لګي په دې بورډ وغیره انسټالیشن باندې. لاهور ته به تګ وي نو ټیم به رانه بیا ضایع کېږي. ما ته به دغې بارې کې مشوره راکوي، خو پلیز چې ما ته په مستقبل کې دا ونه وایي بیا چې یاره ته په سوال باندې راغلی یا په سوال باندې د کار سټارټ کړی. دا زه سوال نه کوم، دا ستاسو کلاس دی، ستاسو چینل دی، ستاسو هر څه دي. صحیح ده، دا ما هر څه تاسو ته په نوم کړي دي. سبا پرې تاسو ما ته خپله مشوره راکوئ چې تاسو هر قسم ته فیصله وي هغه به زه بیا اپناو کړم. که تاسو غواړئ چې موږ په فنډینګ باندې کوو نو تاسو سره به زه اکاونټ شیر کړم، او که تاسو غواړئ چې نه په خپله باندې وکړه نو بیا به انشاءالله انتظار وکړو. ما ته به آنست مشوره راکوئ سبا پورې. ډېره مننه. تھینک یو ویری مچ.